سپوږمۍ. تاسې به په شپه کې سپوږمۍ لیدلې وي. څنګه ښه ایسي، سپینه ښایسته رڼا یې وي او تکه توره شپه یې په خپله ښایسته رڼا روښانه کړې وي. خو تاسو پوهیږئ سپوږمۍ خپله رڼا نه لري. سپوږمۍ چې په شپه کې ځلیږي هغه د لمر په رڼا ځلیږي. هو، سپوږمۍ د لمر څخه رڼا اخلي. تاسو به نو وایست چې دا څنګه؟ کله چې د لمر رڼا پر سپوږمۍ برابره سي او یوه حصه یې ور روښانه کړي نو موږ د سپوږمۍ هغه روښانه حصه وینو او موږ ته داسې ایسي لکه سپوږمۍ چې رڼا لري. سپوږمۍ لکه ګیند ګردی ده خو موږ یې په جلا جلا شکلونو وینو. سپوږمۍ چې نوې وي نو نرۍ او نازکه وي لکه نوک. یوه هفته وروسته نیمه سپوږمۍ سي. 2 هفتې وروسته چې ګورې یوه پوره ښایسته او روښانه سپوږمۍ وي. دې سپوږمۍ ته موږ د 14 سپوږمۍ وایو. ځینې ښځې وایي پلانکۍ ښځه داسې ښایسته ده لکه د 14 سپوږمۍ. رښتیا هم د 14 سپوږمۍ ډېره ښایسته وي. یو څو ورځې وروسته سپوږمۍ بیا نیمه سي او په آخر کې ورکه سي. تاسو به نو وایست چې دا نو ولې داسې وي؟ سپوږمۍ زموږ پر مځکه راګرځي. ستاسې به په یاد وي چې موږ لوستلي وه چې مځکه پر لمر راګرځي، خو سپوږمۍ چې ده هغه زموږ پر مځکه راګرځي. ساینسدانان سپوږمۍ ته د مځکې طبیعي سټلایټ وایي. سټلایټ خو نو پیژنئ چې انسانانو فضا ته استولی دي او هر وخت پر مځکه راګرځي. سپوږمۍ طبیعي سټلایټ دی یا د خدای سټلایټ دی چې پر مځکه یې راګرځوي. کله چې د نوي سپوږمۍ وخت وي نو موږ سپوږمۍ په دې خاطر نسو لیدلی چې سپوږمۍ د مځکې او لمر ترمنځ وي او لمر چې د سپوږمۍ کومه حصه روښانه کړې وي هغه موږ نه وینو. یو څو ورځې وروسته نازکه سپوږمۍ راښکاره سي. هغه په دې چې سپوږمۍ د لمر څخه یو څه ایسته سوې وي او موږ یې صرف هغه حصه وینو چې لمر روښانه کړې وي. یوه هفته بعد سپوږمۍ نیمه سي. دا یې په دې موږ نیمه وینو چې سپوږمۍ لکه د مځکې سره چې څنګ پر څنګ سي. 2 هفتې بعد سپوږمۍ پوره سي یعنی ګردی وردی سي. دا په دې چې لمر د سپوږمۍ ټوله حصه روښانه کړي. دا حالت داسې وي چې سپوږمۍ د مځکې یوې خواته وي او لمر یې بلې خواته وي. 3 هفتې وروسته سپوږمۍ بیا نیمه سي. د دې وار نو سپوږمۍ پر کمېدو سي یعنی د دورې آخري شپې یې سي. د 4مې هفتې په آخر کې سپوږمۍ ورکه سي او د سپوږمۍ یوه دوره پوره سي. سپوږمۍ په 28 یا 29 ورځو کې پر مځکه یوه دوره راوهي. له سپوږمۍ څخه د مځکې انسانان ډېره ګټه اخلي. هفتې، میاشتې او کلونه پر معلوموي. په روژه او کوچني اختر کې ټولو په میاشت پسې دوربینونه را اخیستي وي چې ژر یې وویني او روژه یا اختر کړي.
ویل کېږي چې زموږ په شمسي نظام کې تر 200 زیاتې سپوږمیانې سته. سپوږمۍ زموږ څخه 3,84,400 کیلومتره لرې ده. که یو څوک په تیاره کې ور روان سي نو په 11 ورځو به ورسیږي، خو راکټ په 3 ورځو ورسیږي. د تیارې مثال مې صرف مثال ورکړی، څوک په تیاره کې سپوږمۍ ته نس ختلی. لومړنی انسان چې سپوږمۍ ته ختلی دی هغه نیل آرمسټرانګ نومیږي. نیل آرمسټرانګ د 1969 کال د جولای پر 14 سپوږمۍ ته وختی.